کورس تقریبا ها د پروډکټ فایندینګ پورې وشو. سورسینګ هم تاسو ته ما کړو چې سورسینګ تاسو ځان کم ځای نه کتلی شئ، ډراپ شیپینګ کې کم ځای نه کتلی شئ، وایټ لیبل پرایویټ لیبل تاسو ما کمپلیټ ویلو. اوس موږ راشو لیسټینګ ته. ګوره کله چې تاسو یو سیس خرڅوئ نو هغه به تاسو لازمي خبره ده چې تاسو فزیکلی دکان کې خرڅوئ نو هغه به تاسو فزیکلی چې الماری کې یا شوکیس کې وټ ایور یا یو ځای کې غدای داسې چې خلکو ته ښکاري. او که تاسو آنلاین خرڅوئ نو تاسو بیا د هغې لیسټینګ کوئ چې د هغې ایمیجز دي، د هغې نیم وي، د هغې ډیټیل فیچرز وغیرې که نه دې ته موږ څه وایو لیسټینګ وایو. نو زموږ سره هاو ټو سیل کې دویم سټپ سره فرست سټپ سره لیسټینګ دی. مطلب زه یو څیز خرڅوم خو دا خو به زه خلکو ته ښیم پیله چې خلک یې ویني نو هغې نه وروسته به یې زه خرڅوم. نو زموږ نن کلاس په څه په باره کې وي؟ د لیسټینګ په باره کې وي. سمه ده؟ نو دلته کې زه راشم لیسټینګ ته. صحیح ده؟ لیسټینګ پروډکټ لیسټینګ دی شو. دا زما سره لیسټینګ شو. ګوره په لیسټینګ کې بیا زموږ سره څه دي؟ لیسټینګ موږ سره دوه ټو ټایپس لیسټینګ موږ کوو. تاسو ته ما په سر کې هم دا ویلو. یو لیسټینګ موږ څه کوو؟ برانډ لیسټینګ کوو. مطلب یو پروډکټ دی هغه برانډ لیسټینګ د هغې موږ کوو ځکه چې هغه یو برانډ موږ اغوستی او برانډډ موږ خرڅوو. بل موږ کوم یو لیسټینګ کوو؟ نان برانډډ. مطلب موږ هغه پروډکټ که برانډډ دی او که چینیز دی خو موږ د هغې لیسټینګ څه کوو؟ په ټیک ټاک شاپ کې موږ دا دوه لیسټینګ کوو، یو برانډډ لیسټینګ کوو، یو نان برانډډ لیسټینګ کوو. دا دوه زموږ سره لیسټینګ دي. اوس بیا زموږ سره بیا بزنس ماډل کوم دي؟ زموږ سره څه ډراپ شیپینګ او ډیس په ته ولیکم. صحیح ده؟ ډراپ شیپینګ ته موږ ډیس وایو. تاسو ته بیا پته وایټ لیبل ته موږ څه وایو؟ ډبلیو ایل دی وایټ لیبل دی. او پرایویټ لیبل څه شي؟ شپیل شو. دا درې زموږ سره بزنس ماډل دي. نو ګوره د دې درې واړو بزنس ماډلو دغسې لیسټینګ دا موږ ډفرنټ کوو. ډفرنټ یې داسې کوو چې لکه په دې کې به موږ په څینو کې برانډ مینشن کوو، په څینو کې به نه مینشن کوو. نو د ټول نه مینیم تاسو دا وپېژنئ چې یاره برانډډ لیسټینګ به موږ څنګه کوو او نان برانډډ لیسټینګ به موږ څنګه کوو. ګوره که تاسو چې پهله به موږ د برانډډ لیسټینګ خبره وکړو. صحیح ده؟ چې برانډډ مطلب فار ایگزامپل زه یو پروډکټ سیل کوم د هغې ما د برانډ نه اجازت واخیسته، ډیل برانډ دی یا واټ ایور چې هر یو برانډ دی کوم چې د امیزون سینیریو ده. تاسو کله برانډډ لیسټینګ کوئ، تاسو یو پروډکټ سیل کوئ او تاسو وایئ چې یاره د دې زه برانډډ لیسټینګ کوم. نو د برانډډ لیسټینګ لپاره تاسو ټیک ټاک شاپ کې څه کوئ؟ د ټول نه ډمینې چې دا پروډکټ هغه کوم برانډ نه اخیستی دی. فار ایگزامپل زه به تاسو ته جسټ یو اگزامپل وښیم. دلته موږ یو برانډ سرچ کړو. ډیل خو خیر ډېر غټ برانډ دی. کیراوي دا یو برانډ دی. صحیح شو؟ دا یو فار ایگزامپل یو برانډ دی او د دوی نه ما اپروول اخیستی دی. دا برانډډ لیسټینګ چې کله موږ کوو یو خو ګوره برانډډ لیسټینګ کې بیا موږ ټو ټایپ برانډډ لیسټینګ. صحیح ده؟ دا برانډډ لیسټینګ باندې تاسو ته لږ شان نور دغه کومه. یو خو دی چې ته د خپل پروډکټ برانډډ لیسټینګ کوې. صحیح ده؟ فیل. او بل ته څه کوې؟ د وایټ لیبل کوې. وایټ لیبل دا دی چې مطلب ته د بل برانډ پروډکټ خرڅوې خو ته وایټ لیبل پې کوې. او پرایویټ لیبل دا دی چې ته خپل پروډکټ خرڅوې. سمه ده؟ برانډډ لیسټینګ موږ دوه ځایه ډیوایډ کړو. یو خدای چې موږ پرایویټ لیبل کوو نو موږ خپل پروډکټ لیست کوو، زموږ خپل برانډ دی. دویم دا دی چې موږ برانډ لیسټینګ کوو خو پر وایټ لیبل کوو ځکه چې دا پروډکټ موږ د بل برانډ نه اخیستی دی. نو که موږ پرایویټ لیبل کوو خپل نو تاسو ته ما ویلي تاسو برانډ رجسټرډ کوئ. نو کوم چې تاسو برانډ رجسټرډ کړی دی نو رجسټري چې تاسو سره کوم ډاکومنټس دي مطلب تاسو چې دا کوم خپل برانډ رجسټرډ کړی دی او د دې تاسو سره کوم ډاکومنټس دي مطلب تاسو چې کله برانډ رجسټرډ کوئ پرایویټ لیبل تاسو کوئ تاسو به د ګورنمنټ سره دغه برانډ رجسټرډ کړئ. د هغوی چې تاسو له کوم ډاکومنټس درکړي دغه ډاکومنټس به تاسو ټیک ټاک شاپ له ورکوئ. سمه ده؟ او که تاسو پرایویټ وایټ لیبل کوئ مطلب یو برانډ نه تاسو ځان له اپروول اخیستی دی نو بیا چې تاسو له هغوی کوم دغه درکړي اترایزیشن لیټر هغې ته وي. صحیح ده؟ اترایزیشن لیټر وي مطلب دغه برانډ تا ته ویلی دی چې دا زما اترایزیشن لیټر دی ته زما دا پروډکټ مخې ته سیل کولی شي په خلکو باندې. دا دوه ډاکومنټس به موږ د برانډډ لیسټینګ لپاره پکار وي. که ته چېرې خپل پروډکټ خرڅوې پرایویټ لیبل کوې نو ستا چې کوم رجسټرډ ډاکومنټس دي د پیل لپاره د ګورنمنټ سره هغه تا ته پکار دي. او که نه ته چېرې د بل برانډ پروډکټ خرڅوې هغه تا له یو لیټر درکړی اترایزیشن لیټر نو دا تاسو ته پکار دی. سمه ده؟ نو د لیسټینګ نه پهله به تاسو څه کوئ کله چې تاسو برانډډ لیسټینګ کوئ د برانډډ لیسټینګ نه پهله تاسو څه وکړئ فار ایگزامپل دې برانډ موږ له اجازت راکړی دی چې یاره ته زما دا پروډکټ سیل کوه. د دې څه نوم دی؟ دا کیراوي دی که څه بلا ده. نو دې برانډ اوس موږ له اجازت راکړی دا تاسو جسټ یو اگزامپل در کوم. دې برانډ موږ له اجازت راکړی دی زه اوس په دې ټایم کې کوم یو لیسټینګ کوم تاسو زه ښیم زه په دې ټایم کې دا یو لیسټینګ کوم. صحیح ده؟ دا کوم چې سیکنډ نمبر دی زه وایټ لیبل کوم د دې برانډ نه ما اجازت اخیستی دی. نو زه به څه وکړم زه به دلته ټیک ټاک شاپ ته راشم زه به لیسټینګ لا نه کوم پهله به زه ټیک ټاک شاپ ته دغه ډاکومنټس ورکوم. ډاکومنټس به زه څنګه ورکوم ګوره زه به لاړ شم دلته کې خپل اکاونټ ته مای اکاونټ دی دلته اکاونټ سیټینګ دی. صحیح ده؟
اکاونټ سیټینګ ته دلته کې ما سره راغی کوالیفیکیشن سنټر دی. دی کوالیفیکیشن سنټر ته به زه راشم. دلته زما سره سره برانډ کوالیفیکیشن دی. ګور یو سیلر کوالیفیکیشن دی، یو پروډکټ کمپلینس دی، یو برانډ کوالیفیکیشن دی. زه به راشم برانډ کوالیفیکیشن ته. زه ولا پیلا لیسټینګ نه کوم، زه به صرف د دوی نه اجازه واخلم چې دوی مال اجازه راکړي، بیا زه لیسټینګ کوم. برانډ کوالیفیکیشن ته زه رالم، زه به لیکسه کوم دا ایډ برانډ اترایزیشن دی. ټیک ده. نو به دې کې څه وي، ګوره چې کله تاسو خپل پروډکټ تاسو پرایویټ لیبل دی، نو بیا تاسو دا وي ټریډ مارک آنر، چې مطلب دا زما خپل پروډکټ دی، ټریډ مارک د چا دی؟ زما خپل دی. او کنه تاسو چیرې د بل برانډ نه اپروول لاغسین، تاسو به دې ته راځئ. سمه دا سینیریو دلته کې نورم سیوا کیږي، خو پوز تاسو تاسو نه تاسو نه کنفیوز شئ کنه. و د دې څه مطلب دی؟ فرست لیول اترایز سیلر یو دا دی، یو زموږ سره سیکنډ لیول اترایز سیلر دی. نو دې مطلب څه دی؟ ګور یو ټریډ مارک آنر شو، که تاسو پرایویټ لیبل کوئ کم تاسو ته دا لیسټینګ یاد کړه، دا پرایویټ لیبل پہلا والا، دا پہلا چې کوم دی صحیح ده، فرست 1 نمبر، فرست نمبر. که تاسو د خپل پروډکټ لیسټینګ کوئ، دا پروډکټ تاسو ایز ا پی لانچ کوئ، تاسو د ګورنمنت سره خپل ټریډ مارک رجسټرډ کړی دی، نو تاسو چې کله برانډ کوالیفیکیشن ته اپلای کوئ، تاسو باندې پہلا د ټیک مارک وکړئ او مخې ته به اوکې باندې لاړ شئ. صحیح ده. مخې ته چې کوم پروسس دی هغه دې ټولو تقریبا سیم دی، دونه پکې مشکل نشته. خیر زه به بیا 1 by 1 هم کوم. او دا سیکنډ نمبر سره تاسو چې کله وایټ لیبل کوئ، فار ایگزامپل دا سیکنډ نمبر دی، دا شه دې ته به زه لیکم، تاسو د اسانۍ لپاره د سیکنډ لیکم. اوس دغه د دې سیکنډ نمبر زموږ څه مطلب شته؟ دا چې کوم سیکنډ نمبر دی، دا چې کوم برانډ دی، دې برانډ تعالی ډایرکټ اجازه درکړې. تا اجازه ته چا نه راغستې دی؟ ډایرکټ د برانډ نه راغستې دی. نو که تعالی ډایرکټ دې برانډ اجازه درکړې دی، نو ته بیا چې کله ته کوالیفیکیشن کوې، نو ته بیا کوم یو سلیکټ کوې؟ دیو به سلیکټ کوې. تعالی که ډایرکټ دغه درکړي، برانډ اپروول درکړي. اوس که تعالی ډایرکټ درکړي، خو ته به دې باندې کلیک کوې او اوکې باندې به کلیک کوې، مخې ته پروسس ته لاړ شي. اوس تھرډ سینیریو زموږ سره څه ده؟ اوس تعالی ډایرکټ برانډ اپروول نه درکړي، د برانډ یو بل څه دی، ډسټریبیوټر دی. صحیح ده. دې برانډ یو بل کس له اجازه ورکړي دی، ډسټریبیوټر له اجازه ورکړي، یا ډسټریبیوټر یا څه هولسیلر دی. دې فار ایگزامپل دا کوم چې کیراوی برانډ دی، د تعالی ډایرکټ اجازه نه درکړي، د خپل پروډکټ په یو ډسټریبیوټر باندې خرڅي یا په یو هولسیلر باندې خرڅي، او هغه ډسټریبیوټر او هغه هولسیلر تعالی به اجازه درکو، نو ته بیا کوم یو تاسو سره کوس فار ایگزامپل د ډایرکټ برانډ اترایزیشن لیټر وي، ډایرکټ د برانډ وي، نو تاسو سیکنډ نمبر به سلیکټ کړئ. او کنه تاسو ډایرکټ د برانډ نه وي، برانډ بل چا اجازه ورکړي، یا ډسټریبیوټر له پروډکټ ورکړي خپل، یا هولسیلر له ورکړي، تعالی د ډسټریبیوټر یا د هولسیلر تعالی یا فار ایگزامپل د ډسټریبیوټر یا د هولسیلر اجازه درکړي دي، نو بیا چې ته کله برانډ اترایزیشن ته اپلای کړې، نو ته بیا دې ته کلیک کوې. صحیح ده. تو بیا سیکنډ لیول اترایز سیلر ته ټیک مارک ہے، ځکه چې تعالی ډایرکټ برانډ اجازه نه درکړي، تعالی په دریم نمبر باندې ته اجازه ملو شي، لکه برانډ ډسټریبیوټر له اجازه ورکړي، ډسټریبیوټر تعالی اجازه درکړي دي. اوس ته د کیراوی ډسټریبیوټر فار ایگزامپل تاسو یو ایگزامپل پته ور باندې خیمه دا کیراوی دی کنه، دلته سرچ کوم یاره کیراوی ډسټریبیوټر ان یو اس اے. صحیح شو. دا یو سپلایر دی فار ایگزامپل، ګوره دا ډایرکټ برانډ شو. صحیح شو. دا دغه برانډ سپلایر شو، مطلب دا ډایرکټ برانډ نه دی، نو دې برانډ چې کوم دی اجازه دل ورکړي دی د ډسټریبیوټر لا، او دا پروډکټ دی ډسټریبیوټر نه واغسته، او د ډسټریبیوټر یا د هولسیلر ته اجازه درکړه، نو دا څه شو؟ دا سیکنډ اترایزیشن شو. دا کوم چې دلته تاسو ښکاری دا سیکنډ چې کوم ښکاری تعالی چې کله دې سپلایر اجازه درکړه، نو ته بیا دلته کې دا سلیکټ کړئ او امیزون ته ډاکومنٹ پرووایډ کړئ دی. صحیح ده. او کنه تعالی ډایرکټ دی برانډ اپروول درکړه، نو ته بیا دی سلیکټ کړئ، او کنه ته په خپل اپیل لانچ کړي، نو ته بیا دی سلیکټ کړئ. نور مخه ته پروسس ته ټولو سیم دی. فار ایگزامپل اوس په دې ځای کې موږ دا وکړو چې موږ لا دې برانډ چې کوم دی ډایرکټ اجازه راکړي چې زما پروډکټ څه کا خرڅوا مخه ته، موږ په دې باندې کلیک وکړو. صحیح ده. اوکې باندې ما کلیک کړل، ته مخه ته لاړم، ورته لګې ما ته د برانډ نیم سرچ کا، نو زه بس سرچ کوم کیرا وی، دا ډایرکټ ما ته برانډ نیم راغلی، دا ما سلیکټ کړ کیرا وی. اوس زه ټیک ټاک شاپ ته وایم چې دې برانډ مال اجازه راکړې دی. اوس که زه آنر یم، نو آنر خو ډیفرنٹ سینیریو ده، په کوم ځای کې اجازه راکړې؟ کنټری او ریجن یونایټډ سټیټ دی الریډي. دا د لیسټینګ نه مخکې خبره ده. صحیح ده. تاسو ته کوم یو لیسټینګ موږ اوس کوو؟ برانډډ لیسټینګ خبره کوو. صحیح ده. برانډډ لیسټینګ تاسو کوئ، د لیسټینګ نه پهله به تاسو ټیک ټاک شاپ نه اجازه اخلئ،
او کنه تاسو بیا نان برانډډ لیسټینګ کوئ کوم چې موږ سره دا بیا را روان دي مخه ته صحیح ده نان برانډډ نو پای کې بیا موږ سره د اجازه ته د شي ضرورت نشته سم ده دلته کوم موږ د برانډ لیسټینګ خبره کوو نو ګوره تاسو پهلا نمبر باندې تاسو برانډ نیم هغه ته ورکړه ټیک ټاک شاپ ته چیرې زه دې برانډ مال اجازه را کړې سیکنډ نمبر باندې تا کنټری ریجن دا اتوماتیکلی بای ډیفالت سره کې ځکه چې موږ په یو اس کې زموږ ټیک ټاک شاپ په کوم ځای کې په یو اس کې دی دلته وی چیرې دا پروډکټ چې کوم ته خرڅول غواړي دا د کومې کیټګوري سره تعلق لري نو د کیراوي چې زیات تر کومې پروډکټ یې دا سری سکین کیر دي سم ده سکین کیر دلته به کیټګوري سلیکټ کې ګوره دا بیوټي اینڈ پرسنل کیر شو په پرسنل کیر کې بیا سره راځي الریډي دا په کې راغی سينو مې دی سکین کیر پکې راغی بیوټي اینڈ پرسنل ګوره دلته کې بیا سوي لیټر اف اترایزیشن ایشو کنټیکټ ایمیل ګوره دې برانډ چې تعالی کم ډاکومېنټس درکړي کنه لیټر اف اترایزیشن تعالی درکړي نو هغه کې سي هغه کې دا خپل ایمیل لیکړي لکه اوس فار ایگزامپل دې برانډ تعالی اجازه درکړي دي دوی وتاړي یو پی ډی اف فایل درکړي دا یو اترایزیشن لیټر دی تعالی چې کله برانډ اجازه درکړي کنه نو تعالی دا خپل یو اترایزیشن لیټر درکړي صحیح ده پای کې به دا خپل ایمیل وی لکه اوس فار ایگزامپل پدې کې دا د برانډ ایمیل دی دې برانډ موږ ته اجازه راکړي دي نو دا برانډ ایمیل به ته کاپی کې سمه دا کاپی وکي او دلته بس کې را بشي دیتا دلته نه دلته د برانډ د ایمیل ورکي دغه ټیک ټاک شاپ دا سره کنټیکټ کوي دلته سری ایکسپایری ډیټ دی چیرې تعالی د برانډ اجازه لایف ټایم د لپاره درکړي دی او کنه سټیمه پورې درکړي دی لکه اوس ځنی برانډ داسې وی چیرته ته وی چې یو کال پورته زما اجازه دی 1 ایئر پورې نو باغی کې بیا سي البته وتا ته لیکلي چې د ایکسپایری ډیټ دا دی د مانه وستا ایکسپایر کیږي او کنه ته به ایکسپایری ډیټ نه لیکل ته بدل د سمانه سلیکټ کې پرمننت باندې چې د برانډ مال اجازه راکړي لایف ټایم د لپاره د لایف ټایم څخه کول شي ما خرڅول شي او دلته بیا ته د اترایزیشن لیټر چې کوم ډاکومېنټس دي ډاکومېنټس په تل اپلوډ کې سم ده مطلب هغه کې پی ډی اف فایل هو پی ډی اف فایل کې به اپلوډ کې فار ایگزامپل درته اپلوډ دی کو پی ډی اف فایل وتا چې کوم برانډینګ اترایزیشن لیټر درکې هغه پی ډی اف فایل کې درکې پی ډی اف فایل ته اپلوډ کړه د سمانه کلیک کې اوکې باندې کلیک کې نو ټیک ټاک شاپ ته وستا چې کوم دی دا کوم چې تا اترایزیشن لیټر دا وی ته پرووایډ کړه دا به ریویو کې تا ته به وی چې رستا دا اپروو دی یا نه دی لکه اوس فار ایگزامپل په دې اکاونټ باندې دا د ډیسکارډ کوم په دې اکاونټ باندې دا یو شوی دی خدای دوی اترایز کړی نه دی ناٹ اپروو دی و زموږ چې دا بل کوم دا زما سره بل اکاونټ دی ټیک ټاک شاپ سره سم ده په دې باندې موږ اپلای کړی ونه دی اپروو دی برانډ دا یې دا اپروو دی چې تاسو ته ډایرکټ برانډ اپروول درکړي دا ډایرکټ د اپلوډ کې دا سیم طریقې راځي دا برانډ لیسټینګ فرست پروسس تاسو کوم نه ادارې تاسو ټیک ټاک شاپ نه اجازه تخلي دا برانډ لیسټینګ خبره ده اوس موږ لاړ شو ستا دلته کې بیا ز اډ کته ډایرکټ ټریډ مارک اونر نو تمام سیم هغه طریقه ته په خپل پیل کې برانډ لیسټینګ کې ته په خپل دا پروډکټس تا دي تا ټریډ مارک خپل رجسټر کړی ته اوکې باندې کلیک دلته بتا دي سوي انټر د رجسټریشن نمبر تا ته مو چې تا کله د ګورنمنت سره خپل ټریډ مارک رجسټر کړی هغه به تعالی خپل ډاکومېنټس درکړي ډاکومېنټس کې نمبر یې کنه فار ایگزامپل دا ډاکومېنټس دا به ته کې کلیک ته دلته په ویریفای باندې کلیک کې چې ستا رجسټریشن نمبر دوی ویریفای ک نو بده کې بیا دوی ریویو نه کتابو کې باندې کلیک ډایرکټ وستا دغه شي اپروو بشي سمانه پای ډاکومېنټس کې خپل نمبر یې چې ستا خپل ټریډ مارک او بل زموږ سره دا باندې ډیسکارډ کوم بل زموږ سره تھرد نمبر چې کوم دی دا دی سیکنډ نمبر په دې کې سیم دا طریقه را کوم چې فرست نمبر دا سمانه او لیټر اف اترایزیشن ایشو کنټیکټ ایمیل دی شو دلته قسم دغه دی او دلته به تاسو چې کوم دی تھرد پارټي دا کوی دا دی سیکنډ لیول اترایزیشن دی دلته کې تاسو چې کوم دی ګوره پهلا تاسو د برانډ نیم ورکړئ فار ایگزامپل تاسو کوم ها کیراوی سیم هغه پروسس دی کیټګوري بدل سلیکټ کړئ چې دا د برانډ دا پروډکټ د کومې کیټګوري سره تعلق ساتي سم ده دلته تاسو چې کوم دی د برانډ ایمیل باور کوي چې د هولسیلر بنه ورکوي برانډ ایمیل باور کې بیا بدل تاسو کې ایکسپایری ډیټ کړه دا وینو ټیک تک نه وینو بس تاسو کې پرمننت کړئ دلته کې بیا اپلوډ کول تاسو ضرورت نشته لري تاسو بس تراشه سیکنډ نمبر تاسو را دلته کې پرمننت کړه دلته به تاسو کوم دی د هولسیلر چې تاسو لکه انوایس یا کوم لیټر درکړي هغه تاسو اپلوډ کړئ او په ټیک ټاک شاپ کې تاسو ته پته موږ زیات تر کوم دی کم لیسټینګ کوو نان برانډډ لیسټینګ کوو دې سیزن ته تاسو ضرورت نشته او بهر حال زه ته وایم دی وجه فار ایگزامپل که تاسو دا سینیریو راشین چې به تاسو پته وي سمه د لیسټینګ نمخ کې تاسو دا اپروول واخلئ